زما د خان او د ملا سره پسنه لګي د دوی زما غوندې سړی پسترګو خنه لګي او د پیغلو لاس مې پسرو وینو باندې سره خوخ وخو د زلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي. السلام علیکم قدر منو زم ستاسو ورور عمران الله معراج دا تاسو ما ګورئ زما د یوټیوب چینل عمران الله معراج او د فیسبوک پاڼې عمران نه قدر منو امید ساته ما هیله لرم چې نننۍ ورځ به کولی شروع شوی څنګه چې زمونږ کولی شروع ده خبرې به در سره کوم خو د هغې نه اول درته ویم چې څوک څوک در سره ناست دي هغه به وګورئ زما نه بیخي شاته چې کوم دی ثناءالله ناست دی. ثناءالله څنګه یاره؟ خیر دی سر جی. د هغه سره خوا ته عماد دی او د عماد سره په خوا کې عادل روان دی. عادله ډېره زیاته مننه عمران صاحب. ناصر ناست دی. ناصر ډرایوینګ کوي. تا قدر منو دا اولنی شعرونه چې مې درته وویې دا د منیر بونیری صاحب ول. په دې لارې روان یو نو په کم روډ چې روان یو په دې باندې مخامخ د غازي کې سنګر راځي نو په دې لارې باندې ځو دا سنګر د تخایو او د هغې نه چې بیا کله کته کوشو نو عادل به درته ووایي چې بیا به څه کوو نو دا غازي به راسره لږ واوسیږئ. خاغه درمنو دی پیر لمه د دې نمخ کې دوری ټیکي واغستې ما چې ویډیو شروع او ویډیو شروع نو قدرمنو سنگر ته خېجو خو په دې لار باندې کوم دی دا روډ کې کار کې کین ولن سات روډ لګ بند چې روډ کولاو شي ان شاء الله خېجو وبره یو بل خبر مې کول خپل هاغه رونو کا کوم چې ما سپورټ کوي ما انکریج کوي دا غو د پاره یو سرپرایز دی چې ان شاء الله پر روان لګ کې به تاسو ته پته لګي چې هغه سرپرایز سره او امید ساتم چې خوخ پوشي نو لږ سات انتظار کوو تاسو سره لږ سات انتظار وکړئ بیا خېجو بره سنگر ته او د سنگر نه پس خو چې کوم دی یو بل قصه د چې هغه به م تاسو ته مخې ته راولو. کاکاجي څنګه یې؟ څنګه لږ الحمدلله الحمدلله. ملګرو د کاکاجي یو شارټ چې کوم دی هغه ما د ماشومې سره واغست تاسو بل کاکاجي څنګه یې؟ ښه الحمدلله ستاسو مزاج ښه دی جی. شکر دی جی د الله تاسو جو دا سایټ او اخلي چې را څنګه خلې او کاکاجي موږ اصل کې روان یو و سنگر ته خېجو سنگر نه بیا زو بونیر ته نو موږ چې په لاره کلیل باندې به وړي او جی په کلیل باندې بالکل وړي یو په کتوي جټو می ان شاء الله بونیر ته زمونږ بونیر ته جی بیا پر اجګلې مری پیر با ته وړي. ها جی پر اجګلې باندې ان شاء الله ډیر مزیدار روډ دی نو او کبونیر د زینو د سواد ملګری دی کولای شي چې په سنگر باندې لاړ شي په پردي چې یو کې ملمانه کېدل څنګه کیږي اول د سر نه راغې دلته او اخر دا زه نه وم پوه چې ما یې که چېرته دلته ګپ شپ نه راغی خو اخر دا چې دغې ماشومانو ته یې وویل چې یاره ما پکې میلمه کوي زما میلمستیا نو مطلب دا دی چې زما په لا کې زما خو ښکلې ټاپ بېزتي روان ده لکه زه تاسو میلمه نه کړم زه دو میلمه کړی خبره را لکه چې زما کمزوري دا اورې چې نه ما نو بیا زما حساب کتاب ګډوډي چې زما خبره له خورا غلې اوس ما پرې شو لپاس دی ول لګور کړی دی هاو ګل ډیر خپل سیستم شکر الحمدلله روان شو روډ آزاد شو تقریبا خو پوره ټایم را خراب کو لټ شو يم یو چا خپل چې زو هغه پته مې نو دا غنم بخنه او عدله زمو زموار سن الله دی یاره خا قدر ونو دا سات چې کوم دی په کلیل کې ولاړ يم کلیل چې کوم دی د سوات او د بونیر بارډر دی زما شاته دې طرف ته چې کوم دی دا سوات ته او دې نه اخوا چې کوم دی بونیر ډیسټریکټ شروع کیږي نو دا نظاره چې کوم دی د کلیل نه د سوات او د بونیر دا د ډرون په سترګه باندې وینې بیا را کوشي نو بیا زو بونیر ته نورې خبرې هم کو چا خواله چې زو هغه به مينو هغه سره به تاسو ملاقات کوم. Thank you.
خاقدر منو دا سات چکم دے دے بٹے اکلی نراتیر شو پا بنیر کے نانسیر تروانیو خو کم ملگری چے دا قدرت سا نظارین او بنیر تزی ناغو تا داوے ما چے پسنگر بانی دا منگوری نرواخے جائی او کلی چے پا کلیل بانی را گزے گئی نو کدا زی ستاسو خوخ نچو ستاسو روپای واپس زمانہ بای واخ لے که زمان نشی عدل نبای واخ لی خود قدرت دیر زیاد خکولی نظاره وی پا دغا لارا باندی چه مونگا اولی دی خوخی وشوی احیل لرو چه سازو بم خوخی شوی داغی یا دودری نخی چکم ده تاسو در درون پا شارٹس که ما گوره خوچه کل زی بونیر تا او در سنگر پا طرف زی نو چه کل او روزی اگدی یا لب سنگر طرف رازی نا پا گی نه ایڈ کن نا که ورزی اگدی او که نه اگدی دون لار ده اصل که خبر منگه ایسار پس شو چلتی که پا روڈ که کنسٹرکشن شو رو داغی پوجه لگی سار شو نو ده عدل چی کم ده داغی خاری بوستو درمانو چاخواله چې راتلو دا غسر رالو میلاو شو ور سره پاسوانی موړ کې انتظار کوو هغه مخکې په بل گاډي کې لاړو او وس چې کوم دی د هغه کلی نانسیر ته ځو نو راځئ بیټریانو کې مې چارج جم کم دی خو د الله بنګ نه سوال کوو چې وبرسئ هلته کې د هغه مخکې گاډي کې روان دی راځئ هلته کې درته هغه م ښایو او د هغه کلی درته م ښایو د چا ذکر وشي که دا ساعت تاسو ګورئ چار چاپیره د بونیر دنګ دنګ غرونه دي او د بونیر نوم چې نن سبا د چا په ذهن کې راځي نو ډایرکټ ورسره یو نوم بل راځي چې هغه منیر دی او منیر بونیری صاحب مې په خوا کې ناستې خوشقسمتي مې ده منیر صاحب څنګه شکر دی یار مزی دي او په خیرالۍ درته وایم قدرمنو منیر صاحب راسره ناست دی د هغه دا کلی چې کوم دی دا تاسو د ډرون په سترګه باندې وینئ دا چار چاپیره دا ښکلې نظارې وینئ بیا را کوشئ د منیر صاحب سره ناست یو د هغه سره خبرې کوو هغو نه به څه واورو نو اول دا کلی وګورئ د منیر صاحب چې څونه ښکلی شخصیت لا الله پاک څونه ښکلی کلی بخلی دی بیا د هغې نه پس چې کوم دی منیر صاحب سره خبرې کوو یو بونیر دے لالا چھٹلے ونے دے لالا شڑل بڑل دے لالا رختیا پاگل دے لالا پخت چنار دے کاکا پرنگ لگ خوار دے کاکا اسی خانی دمامو وسی زوانی دمامو او یو بونیر دے لالا چھٹلے ونے دے لالا شڑل بڑل دے لالا رختیا پاگل دے لالا زور کبھی ہم نہ خان جی زور منی ہم نہ خان جی چھسے پخل بھی حجی چھسے پزڑا بھی حجی اغی پخلا وی حجی اغی پخلا وی حجی او یو بونیر دے لالا چھٹلے ونے دے لالا پا امن مڑ دے پیرا پا مینا پائی پیرا سندری اوری پیرا سندری وائی پیرا سندری وائی پیرا یو بونیر دے لالا چھٹلے ونے دے لالا کئی منی استاجی ندی منی استاجی پا باچا خان بابا خو مردے بیخی استاجی مردے بیخی استاجی یو بونیر دے لالا
چھٹلے ونے دے لالا او شڑل بڑل دے لالا رختیا پاگل دے لالا خا قدر منو امید دے چې دا خولي نظارې د بنیر او د منیر صاحب د کلی د خوښي شوی نو راځي نو ټیم ناخلمه د منیر صاحب سره خبرې کو دا غنه ساور نو منیر صاحب درې شیر ته نو ویم چې تا سره کاغه واګه باندې خون کای تا سره کاغه واګه باندې خون کای ما سره ببر ببر ویخت خون کای او کنه یاران خو پښتانه وایا او کنه یاران خو پښتانه خون کای ډیر ډیر او کنه یاران خو پښتانه وایا او کنه یاران خو پښتانه خون کای زلپې دې په مخ خورې وری خې دې شین خال دې په غونډه زنه خ خون کای او د دلارمان په دغه پښتنه باندې غزل وې مکه یادې دوراته چې غوښتنه نه د تخت او نه د تاج کوم کاکا زول امرم زه دې له احتجاج کوم کاکا دا لپې لپې خاورې هم له دغې وجه خورم چې نه قرض کوم نه غلا کوم نه بیاج کوم کاکا دا ډېر خلک زمانه هم په دې خبره سوځي چې زه د پښتنو په زړونو راج کوم دا شعر بیا وایي دا ډېر خلک زمانه هم په دې خبره سوځي چې زه د پښتنو په زړونو راج کوم کاکا وا کوپر د پتوې نه په لږ ځان ډډې ته کوم مونځ دلته یو رواج دی تش رواج کوم کاکا او منیرا لیونیه پښتانه را یو کومه منیر لیونیه پښتانه را یو کومه د زوړ کمیس په سوی تڼۍ کاچ کوم او نور شعرونه دي چې په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به زه ودرېږم د چا په حکم زندګي تېروم د چا امسا ته لکه اوبه ودرېږم د چا په حکم زندګي تېروم د چا امسا ته لکه اوبه ودرېږم حق ته په کریکه باندې حق وایم او ظلم ته هم لکه د غره ودرېږم سو شیرونو مدرته نورم ویمه چې د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي زکار سومره د دین خبرې وکم دا شعر بیا وای منیر صاحب ما هر ورځ الزام د کوپر لګي زکه هر سومره د دین خبرې وکم ټول شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټول ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ټول شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټول ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو له تا ورکا زه به ستا په لونګین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو له تا ورکا زه به ستا په لونګین خبرې وکم دا بډیر وو کنه ډېر شعری منیر صاحب مطلب چې څومره زیاتې زیاتېږي نه خو یادېږي نه خو ماته یادېږي نه مننه خا قدر منو دا و منیر بنیر صاحب و په موږ په ټولو پښتنو باندې ګران هیله لرم چې زموږ دا ماته ګوړه هڅه به ستاسو خوښېږي قدرمنو هغه ملګرو ته یاده کړمه چا چې اوسه پورې زما د یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی نو د عمران الله معراج په نوم باندې هغه راله سبسکرایب کړئ دا نننی لاک چې کوم دی دا په دې ځای باندې ختموم د منیر بنیری شاته د دلارمان خواته د نیسار اماد او ثنا او دلته کې چې کوم دی نور د دیرنه ملګري راغلي دي د منیر صاحب خواته د دې ټولو سره سره خپل کشر یا مشر رور الله معراج لور کې اجازت دلوي الله فامان.